السلام علیکم ایوان امید ہے ټول بارو جوړ او خوشاله یو نن گزرګیشن لراغله هم ته ملک څه کارم د ماجرا شو پتا سو باندې ملک څه وګورم زه خپل لک شاپینګ هم کوم کنه کچر ته صحیح شي نه راغلی او کنه زاړو کنه بیا مزه نه کوي دا د بسونو په انټرسټیشن کې ولاړم ټرین نه ته بوس دزاینر هاریو سټی لا غتی باستی ډیر مشهور دی دا ځای گزرګیشن جرمنی کے ڈر مشہور جا رہے ٹول پیزو دکان نا دی اور بلچہ ریسٹورنٹ دی بیا گرمی ده 30 ده 30 لکه څنګه برگر کینگ ده میکدونل ده دا شانده مسلمانانو ده مستر چیکن گرمی لخوی ام دیر زور برکڑا ده خیلی وی چی پتین بجه باران کی گی خو تین شوی باران و ریه زمون لی ده اسمان شین ده هچیم لن نوز ایشیم کی گورو کنه چی چه حالات تی پگی چارشتونه دی پس یې ماګه به ویلا کې ګورو اوراشه ته جوړه خړ دې دنیا راشته دا چې په شاپ کې بنگلاديش والا همات یې لې ته کوم ځای مازه پاکستانی یا دوچ خو پرفیکټ ورتلو موتل هم د سیم مالا خو پرفیکټ نه راځي انګلیش کې راځه خبره خبره وکړه ای ها اردو مله لگا لگا مطلب به ماته ویلی دا اپ ڈاؤنلوڈ کړه ایچ ایم والا او پدې کې ودا تر ابټ ملاو شي رابټ مطلب ډیسکاونټ خې 15 یورو ډیسکاونټ پکې ملاو شو تقریبا 15 یورو کم شي ها خبره مخ کې څوم مخ کې ګورو کنه چې مخ کې حساب د خلکو را ډیر شول زین ډاک شول شاپونه ډاک شول ځکه چې مخامي کې دلته ډیر زیات وختي راش کم چې شپ نو وسره وته ډیر خلک راغلي بر گیا ای ترکیانو نشی یابان جان پا که دیر دی یابان جان پا خپلا هم یابان جان دی نور خلق دی ایج داسو یابان جیو تا ایجی که جرمنی دی ترکیانو دی پرایمارک یا پرایمارک راگه پرایمارک لچو مکمل راشته ټول عربیان دي خار عربیان به ډیر زیات دي یوکرین ولا خلک مې به ډیر زیات ولید شا مکمل ټول د ساړو دی اخو د ماشومان دی په د خزو دی لانیم د خزو دی او د ټول د ساړو دی اوس به کې ګرځو سر څنګه به کې وګورم چې کوم شی به کې خراغلم مینې د شی به سر اغلم زبردست سرش تشکوت گورو گنا چکم کم سر دیدا ال دی میڈیم گورو بگی سرچ کو حکما اسکوت خدا نائی خطرناک شاپنگ خوش ہو
چې کله کاونټر لور مخ کې شي کنه د کیسه بهر وي اور زله رحم کی دنیا خلک دی نیمه گنته می وشو چه ناسیم و پتن لگی چه کلا بیراوڑی دیرو بگیم خمخا خیتم وقتل واری خطرناک شهر آوه وسه شب ګورو یار منا هر شوی نه چاغه چیرته ده زه نه چیرته یار نو نو ورته یاره اخو په دغه غلی کې و دغه پته ونه لګه دغه مخب کې بیره او په شو پته نه لګي توران ته مو ول ما چراب زرا شه توران را بسر اغل ویلاړ د چلتا سایټ کې خو ځان سواله ورانه به ولار ده مخامخ گرمی شوی ده واس ماس درانه بی واس پسیا په یخنی کې په دسه کې ډیر زیات راشوی او گرمی کې په دسه خاص نیو ځکه چې زه په یخنی کې راغلی یم نو دل ته مکمل ډیر زیات راشو او خپې زه پکې نو دومره خلګو او گرمی راګنه گرمی په وجه باندې دسه بس خاص وګ نه راوځي نشاپین کې وی دزه نوم دی گزن کیشن تر پارکینگ دی توران گاڑی خودیل تا بلاڑ دی نوار دوم را تیز دی دا مخموخ پارکینگ دی این سوائی درائی بیا پیز چھتا پارکینگ دی کوټیشن دی پارک دی خلک وګ نه شو اخ شون لوفت لوفت مطلب هوا یخه هوا شون مطلب کوله خایسته ګرمي وګورو کنه ګرمي څومره ده 32 نوی کورنا دلتا جوړ شول کرایي څومره ده هر منت 1000 یورو ترانا بیره دوه ډیره زیاته ګرانه ده نارمل موږ په دال لار باندې سیده ډایرکټ د سپورت اتلو او اوس سیده ځکه چې هلته کار شروع دی تقریبا 2-3 میاشتې وشوې چې سارا کې بند کړه ده زه به ترکیانو شاپ له لاړ شم ترکیانو شاپ نه ونه ګل روټي را واخلم چې کلا به وي که بند به وي یو بدر وخ کی ما وی پکې
دګیم کې ما اوبل دګي کوچ کیمرا واغستا او ان شاء الله نیکسټ ویلا کې بګا څه لیکو میرا باندې وګ کچا چینل نیو سبسکرایب کړي نو سبسکرایب وکړو او دا لا پمان د ځان خیال دې ساتي او خاله غوړې زراغله.